نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد من شاء الله فكوارون ده صرف بپناقص کی ادعا ولا قانون ولو اسان قانون ده خلاص دادا چکل یوو فعل ماضی کی بدرم زی کی بھی یعنی لام کلین مقابلہ کی بھی او فعل مزارع کی صدرم زی کی یا پن زمزم کی بھی یعنی پاخر کراغلی بھی نو کچر دخ کی ونمخ کی حرکت چی دے اغا د دې وو مخالف وو یعنی او مخالف مطلب دا دی چې ذمه نه وه ونه مخکې حرکت هر باندې ذمه نه وه ونه مخکې هر باندې ذمه نه وه بیا دغه وو په یا باندې بلول واجب دی ښه ټی شوه او بیا دغه یا په الف باندې بلول د قاله قانون د وجه نه واجب دی دوه تبدیلیا به کېږي اول نمبر وو به په یا باندې بدلولی شي چې کوم ونه مخکې زبر راغلی بی او دخ کا یا چی دا دا پو علیب بانی بلو دیشی دیش وکانا لکا گوری من سرا دو مثال دی یدعو یفعلو یفعلو من سرا و راغی لم کلی مقابل لکی اوز دور مخ کی عین دیو دا عین بانی جکم حرکت دی زبر تا دیو مخالف دی یعنی زم خونه دکانا موافق بالو مطابق بالو چې دا زموا رښتوا کنه نو دلته کې عین د پاسه وتحرا له زبر راغی دی و جمع داو په یا بدل کو اې د خاډه ته او بیا د غیا په لې بدل کړه وګوري وته نو مون سره د یو دعاونا یدعاجو نشو یا یرضو ته ګوري یرضو یفعلو لم کلمه کې مون سره و راغی او دا زبر د دوه د پاس زبر دی دا دی و مخالف دی دی وجه موږ دا و په یا بدل کړه ټیک شوه او دلته یا چې کوم ده دا بلې بدل کړه موږ سره یرضوون یرضا جوړ شو یا استدعو ته ګورې استدعو ویلې ماضي ده دلته لم کلمې مقابله کې موږ سره او راغلی دی او د وونه مخکې زبر راغلی دی لهذا موږ په یا بدل کړو او یا بلې بدل کړه استدعا ولا من سر استدعا جو شخا استدعا يدعون يدعى يرضون يرضى ويستدعا ولا استدعا لسان قانون دي خلاصي دادا تكم وو داغي حركات دا مخكي تكم هر باني حركات دي اغنى دي وو مخالف في او داو لا مقابلة كراغلي بي و داو با داو با يابد لي او آیا بیادک قال قانون د وجنا ولی بانی بدلی امید تاسو پوه شوی اللہ من تاسو د دین سمجھ را کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.